مال مليان مليان خدا باران کړي خدا تاسو بمره مرداري گئی بمون بدر کې ګوتی وو مون بم بلواګان خو مليان خدا باران کړي دي خو چې مولا چا به آرام کړي مولا باران دے ستا کور روان شي زما کور آباد شي مولانا غلام احمد کرا غوا لنگ شي کہ تا کر امرے اسد کر غوالنگ شی تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راز ملا لگر کے سر ملا کا سڑو چپیرنگی سر نو ٹکڑے دے شیخ الہند ملا کا سڑو چپیرنگی سر نو ٹکڑے مولانا حسین احمد مدنی ملا کا سڑو چ دا پاکستان حکومت سر نو ٹکڑے مفتی محمود مفتی محمود تاسو سره غیرت کرے ہو کنا ارباب سکندر خان دے خدا پاک بخی چ بوٹو صاحب دے گورنر نے لڑے کا زناس تم چ کوثر نیازی را گئے ویل مفتی صاحب اس بد وزارت پہ خوان پوئشے چ لڑے نشے مفتی ورتا ہوئے زما یارم لڑے کو ستا پہ وزارت زمتیا دیکھو آ کم دا غیرت میدان دے چیز در نرست پکی پاتی شے نن تلاڑے دا دشمن پہ گئی کی نا کتوس نن نو پسی داغا کی چی دا بی ڈی ممبرانو تھی دی پیپل سر اتحاد کئی نو پرون تاسو ور سر وزارتو نا نو جوڑ کری آفتاب شرپاو سر تاسو وزارتو نا جوڑ کری کنا نو کتو ور سر پا کابینہ کی ناس پہ خیر دے او قضر چواریانو دا جمدارے مر گرتیا ور سر اوکم دا کاتر کنا لگن دے ارا خبر چی کوئی گریوان کے سوچ کوئی زمون زاڑا تعلقات کی تو خدا قسم واو رہی او سرپوشو واو رہی یو سرے سین نہ پورے ہوا تو خزا وار سارا وا خزا نو دے چی سین نہ پوری ہوگی نو نوڑے خزیم دی دے پردے خزی پشاکے یو پورے باسی پشاکے یو پورے باسی پشاکے یو پورے باسی خپلی ورطہ عزت رنگا چلکو میں التفق پلا رازا آغریبا جی سین کے پورے واتا لمدہ شو پردے خزی چی پورے واتیا کورنو تلاری او دیر آگئے لمدے سرکے ناستو آخذ ورطل خدا دے زوانی مر کا آخر امرا لے لمدے پورے دے شپش وکن نمونگ لمدی یو خوا امون سرا بم شپکی گی من سرا داد پیرنگیانو تالی سک چی دی او دا پیرنگیانو تربیت افتا چی دی پا خدا قسم چی دوی لب بیا تختائی او دے لمدے لبرا جائے پلم سپیر دے دا ریلوے وزیر شوی نوی چی آگا دے پا کوئٹا کے ریل گاڑے واؤڑے دے دیکھو گو رہے غیرت خود ہندوستان پا وزیرانو کے ہو غیرت چی یو گاڑے ہو جنگے دو نو دے انڈیا وزیر استیفا ورکرا چی زنہ احلائم زمان انتظام ٹکنو چی زمان پا دوری حکومت کے گاڑے ہو جنگے دو خلق واغا دی ازانو شو زدی غٹو ملیانو سر یوزے کی گمنا چارشد دا شوگر مل والا او پیپر مل والا او مسئلہ چدا عزیزانو دا ماوستو کوئی لازی زمدر سر کی گم چی پچا ورکوب کوئی پی ورکوب کوئی دا کولے شو تاسو خیال را گئی باقی پیسی بھی 1,75,00,000 روپے دے میاشتے دے صوبائی وزیرانو خرچ دے اور 55,00,000,000 روپے دے مرکزی دے مزدورانو لبا خواہ روپے پیشتے دے میں خبر ادا دا چھ پا 27 تاریخ دے جمعہ اور از رازی دے مرکزی علماء دے جمعیت پا سکارنو چوک کے بجل سائی تول اہل اشنغر تا زمان اپیل دے چھ دیر پا شوق بدے جلسے کرا دے 27 تاریخ دا جمعیت علماء اسلام زیر احتمام دا مرکزی قائدینو دا سوری لاندے با پسکار نو چوکے ہو جل سکی جمعی برز بھئی مانزے پسی متصل بشورو کی واخر دعوانا الحمدللہ آو گئی دعا ہو گئی چی یا اللہ دا اسلام دشمنان تباہ و برباد کے خدا ہے چی پا دے ملک سوک اسلامی نظام راوستن نگواری تباہ و برباد کے خدا ہے دے ملک دامن او دے سکون اسباب پیدا کے شرم پردم و ساتے
تاسو پمخ کے قائد جمعیت صاحب اکڑو تاسو داشنگر پوئے خلقی شاید چاگے دا پاسا با دا بل سا خبر کولو ضرورت نہیں وزر زمون د دې ستاسو مرګرو تقاضا وا چې تاوم دې جلسه تراشا نو بتاوره آشنایی حق ادا کولو د پاره ستاسو مخه تراله زکه چې پرون په دې سټیج باندې تاسو د مولانا سنجان سے په حق کې زمون اپیل من لیو اللہ پاک دے تاسو تا جزائے خیر دے عزیزان تاسو آورے دا بازی داشنگر خلق ما تراشی چھ زمون پلانے کار میں کی گی پلانے کار میں کی گی پلانے کار میں کی نو پلانی پلانی کارو نا زمون تولو نا کی گی زکا جے دا باران نا تختیدو دا ناوے لاندے انس پشوے دا دا بے نظیرم جڑلا چه دا خزا داو علا کفر دے او اسلام دے او خزا داو سربرا دے او پلانے دے اس داغین تختیدو پا پخا پیغ لواوڑی دے عزیزانو زه خبر در تا دیر نکوم یو جڑا ندا آغا زمونگ مالک کی او خضا و اللور مڑاوانو موری پی جڑل نو اینکو کی ورطوئی چی بچڑی میں کس کس نو روان ما نو روان کے پیو نو روان کے پیراوان نو روان کے تن نو روان بچیا مور میں مڑا داغاو جارم پلارو جارم روناو جارم کتاو جارم اس جارے سوک سوک جار عزیزانو کدہ بے نظری حکومت بے قائدگائی کولے نو دا نواز شریف حکومت پہ خپیم وروارو لے یو وزیر اغسطے دے اسلام خاتک بلکل مرے مرے ماوی چلکا نن سار رہا تا چاوی چا دا دے والے واغسطو مال پا کابینہ کے یا عمرے ہم پکار دیں کہ سو وقت کی جڑا ہو پہ کئی کر دائے کابینے لے مرے آگستے عزیزانو 15 کروڑ روپے 15 کروڑ روپے پا موجودہ کابینہ باندے خرک دے 15 کروڑ روپے موجودہ کابینہ باندے خرک دے او دلتا کا مزدور ہوئے لے چے پیپر میں واغستا او دسرو باٹنگڑو پیسی نشتا نو اغیل ایسے بلار کی پولیس ادرو لئی کوتا کی پیرا کی دی او مرگ لے ہوئی چی دا باٹنگڑ دے والے ہو گو تاسو خیال رہا نو عزیزانو عرض میں داؤ چی مسلم لی کو او خدای خدمتگارو با پخواوے چی رو رز منگلاس کی سدی چیوی کو او سر سمد دوی لاس کی دی کنا ہاں داشناغر مسلم لیکم ہوئے او داشناغر خدای خدمتگارم ہوئے اس عرص تاسو سر او راکوئی بے کنی پریدم امنا اس کو خبر اخلاس دا دے تنگی او نگار نامائے وامنگ سر پسنتریتر کے پاری پور جیل کے کہ جو اندے اخدے دی جو اندے لری در خالکو اغب آشار وے دا بوٹو دورو اغب اوے چی نشانے بمی پلاسو بند پا بند زولنوی نشانے بمی پلاسو بند پا بند زولنوی دا خامتا جامے بسریوی ملا خوڑ لے با بیڑوی نشانے بمی پلاسو بند پا بند زولنوی دخانتا جام بسریوی ملا خوڑ لبا بیڑوی
جنازب می ولاڑا ستارات لو به انتظار وی جنازب می ولاڑا ستارات لو به انتظار وی مخ می مگور کفن کے لپٹ چی دی سرن وی دا مون گاری پور جیل کیا غبوی او مون بو مشاعرے کولے اس ما پکی اور ٹکے بدل کو یہ اور ٹکے وران خدا منگا دار من خوستا سو دی یو نیم سلکالو مرگری یو نیم سلکال اس ما پکی داو کر چی نشانی بم پلاسو بن پا بند زولانوی دخامتا جامی بسریوی املا خوڑ لے ببیڑوی جنازہ بمی والا آستارات لو با انتظار وی مخ میں مگورا کفن کے لپٹا چی دیشنا نئی تو دے خبرہ پوچھو سور نو سپن نالو اوشن جنڈا چکن اشنی جنڈا اغشن جنڈا چکن اشنی جنڈی تا تسل کا لئین دوئے ویلی بابا بڑا پتا کہ چا جوڑا کرے وا شنی جنڈے جوڑا کرے اغد جنا سے پھوٹو چہ تا سل کا لئے نمان لو تکشوا سل کا لئے نن تلان دکی ناستی کا نا ہاں اغش نہ جاندا چی شین بوٹیا بدیم بدی شو ہاں نن اغش نہ جاندا دی پکور ادری دا کنا وای زمونگنا پنز کروڑا پاکستانان جوڑا و نا جوڑا شی پنز کروڑا زما دی دا خدای پا ذات قسمی چه زما و سورا چیزه با ده ملک جندم دا کم چه کمه ده پیغمبر جنده و دا با زما ده ملک جنده ای شنیه جنده با زما ده ملک نی زما ده ملک ده دفتر و تصویر چه ده آبا ده شیخ الهند سوٹوی او ده شیخ الهند تصویر بای چاچه پا مال تکه دا توتانو پانے خوڑے لے ہوئے وقت تیر کڑے نن تاسو لے شرم لگر دی چھ تاسو اغا مسلم لیک چھ چاہتا بتاسو دا تیرنگیانو ٹوڑیانوے ننوے چھ نواز شریف کے ساتھ ہماری مدد تا حیات جاری رہے گی دشپے نواز شریف اعلان کے جی شریعت بل میں پاس کر دلتے منگلوں یو ساتلے دے پنو خار کے دلتے اور پس نواز شریف راگے چھ دے سنیٹر کئی چھ دے فلی رامان لہ درد سر پیدا شی دے خود دے بیڈی ممبر ہے تا دا سمیو لہ کدری گی پا کوری کی دے بیڈی ممبر ہے تا تا دے رہنا پاسو نظمہ پا دی دیر متیازی ہوتا نواز شریف پہ خورتا اور پس راگے اوے دے با سنیٹر کوئی چھ دا ملیان تے پارام نکی دی مال ملیان خدا پارام کری خدا